بيخ د ايرانيانو بس اه دا غنا زګره نازکي څنګه چلي اه وین مون ته ساره تک منځو ته ولي راځي خو بس خبره واخد مشو والو را نیو خور دا هیڅ خبره نه دا څه زونه خبره ونه یاره بس خدای دې ماف کی مون ماف کړی سوته بوت خبري کې ولي لیوانیش وکړه روغه را څه خبره ما پیانلا ما تاسو دا به زموږ شته دا غدي وا نو باغی باندې هغه ساج واخې یا خپل کو دا لیک د به ته محسوس شي نو موږ که جګړه روان نو والی خو دا چې ګوته به ته مزه واري دي چې تا به ځان نه خودوم نه ان شاء الله نو مې کته چې دا غوښه په پاز راغلي چې خیر ما به کنه ادانا او سو ته وایم مو خیر جنگ جګړه وا او شو نو به زه تاسو نه مخ چې تاسو سترګو ستامه په گی کنه خدای څه کو تاسو مو الله دې بي خو باسه تور تورا یو شان تیم کی کانه جوړه او کرنګې سما خبره تخو کې چې زرا غل سلیم وې په شملګې دې شم غلطه بي کور ته دلالم نه دي خرو نه دي کتا خرسه چولي او خبره دون الویل بي کې تاله به زما رشتہ در کی او زه اوس تا غل ته سړی سره واد کوم خپل نشي قربان مخ کې تیر شه وې ته څه دې لینه وا باندې سم واځه کې اے هغه ساده ګل سره واد کوم هوستا غل ته سړی سره نه دا غنه موږ سر جاتې پیسې دي ولې مینا په دولت شو والی نو ماره ماتم خیشیت معلوم جو زم پیجنم نشو تاسو کرم کله کچ کول روړ نه دی چې پدی کې راوا چوي کو هر څنګه خوشو کته په خپل کور ماړه پټ خلک یو دا څنګه ماړه پټ خلک کړه چې مړه روړ به کوونو کې خیر پسې نه ګرځي دو خیر پسې نه دی ګرځي دلې هغه وی مونږ لروټه کړو خو په درناوی به بوتل یو بچا په کور مې ګرځي نه تاسو روټه کنه نه تاسو روټه کې زم پیجنم ګور کو زمانه اله بل چاله ور کړی خو دې چې ټول لازم نه ښکارا کوم چې دا خیر ماران دي وظیفه خور دي دغه چې ګرځي دی اخوی ته مونږ معلوم خلک یو او اخوی رشتہ راوستل زما خو په درناوی باندې غواړي مونږ سره سکټ نه دی چولې چې راشي شابه زما رشتہ وکړي اخوی ته مونږ په دې زم دا بل کین نه پیژن دا کوم ځای راغی دی ما ټول معلومات کې سپک خلک دی وی چې مونږ سپکو نه ستاسو ته سړی دا پاره ولې زمونږ رشتہ ل راځي ولی څه کنه بچو جو نه ما چې یو په دې کې نه فجاش تک نو دا کې دا یو دي چې سمي خو بس بس ها چې ستاته شو د رښتې خبره شو نو سترګې مې خولې دي او چې اغوی ته شو نو بیا خیر ماران یو نو خو دې ولی خزوایا سویل غواړي رښتا دا ځان به مرکم خو ستاسو د سړی ته په ډوله کې نه اوه ایو شاعر وای وای زما د یار دامړې مې سترګې لکه ګلاب چی د بنی مور زمینا بیا ځبینی چې ستاسو قسمت په کله راوچتيږي من یت صفای ما خو بس دخلینا لگا سپکی ما خو او چه بس ستڑی مشی ستڑی مشی نصیب دی اللہ رو چت کو نصیب دی اللہ رو چت کو سنگ ای درو دی قاتلا تما یو پیرا مخکم بی کلی بی خو پتن لگی چی دی انسانی و کزناوری زو پتا با نی پوی گمنا یا خدا یا پاکا نو پا ما کچل سلی تما دا دوایا ستاد پلارنا ما خرز رستی ستاد نیکن ما خرز رستی چستا زدونه بودی شم نه نو پا ما کی چل سدی پا لاسو شلیم پا خبو شلیم چه سب استاون دی خیر مار سرا اوز تا مینی خبری کو ما گوره ما تا وکشا نوم دی سدی نوم دی را تاول والا نوم دی سدی زما نوم نیاز بینا گوره نیاز بینی زر تا یو خبر کو زگور بڑا وانی دیر سپینیم در سونه اڑا میلی تو بار بار تا دس انسان میلو نشی او تا تاویم تخویم د مینی په دې ټال لا سره کینا او ټول عمر به د مینی په دې ټال باندې ځوان ځانګ سما دماغ خراب دي چې زه تاسو سره د مینی په ټال کینم ونی دا ټال په مار اشلې سو مړه دغه خبره دا وګوره یو خبره ته کوم په مینه نه تړیر می ویلې په مینه مې ته نه پیږه وګوره دغه خبره زړه ته یو خبره کوم وای توکا زمانه غیر کته بل سړی قبول کړی کنه نو دی خو ګوره زبره ته مړی داگیر او خرو ما ته نور شوی کته بل چا قبول کړی کنه زبره ته داگیر او خرو زما خو لا وعده ته اراده نشتا او چې کله نو ته اراده جوړ شو کنه نو لار به شم پیر دوستا اول ته بچتا یاري اړې والا سره وادو کم خود تا دا باندو نه سره نه نو سره ته یو خبر کوم ګوره دسی خبره ده چې زمان نه منل دومره نه لرزی دسی خاص دا د امید بوګړی په شان فلدینی ولی دا مړ دا د خزو بده سی خلی کدا خپل در د سی ماته کما ته لا وی دا چل دی سلیپونه وی ستا خو دا خبرې د خزو نه دی دا خپل د ماتو خپل بنده کو ورې سی پزول د ځان ته تورې په خیر رالی په خیر رالی دې خورکې ته ملار خو دا لاره دې غلطه شی و نو دې شه بلار شي ته خو ناز دې لار خو دو ته دې نه تنقست وی ماته وی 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 خپل کرشتہ چې پیالې په در کما تو به و با دا دې خپل ټولې قسم کړ دې تما ته دوا یې کنه چې ته دې پټو ته راوته تا وخت په کراچۍ کې تیر کړې دې پتا کې یو عزت نشتا دې
پردیلک سر سکے چوالار تا خویز بیس ستا زوی دا ماخ وقت کنا اس نور نور تا ننگاری ورا چه دیر خراب خزدا دیر خراب خزدا شب شب خراب سالی خوتی دا دا چونی دا لوٹی پشان دا سب دا میرے چاچی میرا دا دی پا مخ کی زما بیزتی بکوا داستا داستا چاچی دا باست زما چاچی دا توان بخیر آدی اللہ دا خوشا لکا دا اسقا شکل دی رکشا زبی خبری لنیم راغلی زما مطلب زما سری تمانا تا پوزکا چی نازکی راغلی سر پا رایی سی راغلی زدی دا پا راغلیم چی تم خپل زان پوی که او دا کمور و خور دیم پوی که چی آینده دا پا را مون کر رانشی که رازی رازی دی اسی دی رازی کو زما دا رشتی دی کل سو جمونو کی سنگ سو جمونو کی ویسی که تبا چا سواده که اگر اخوی کور زما خور کری یا ستاخو برون یا او آنن ملی مرا گونگای او تان رسول چطه اون یاد رجنه چادن بزره خبر رکنه بس پا عرض اکی حضوری زن انسانی شکل که شیطان جول کلی خو پا عرض در که بچه گره داره تو جی از هون ایم وی چه مالی بین یعنی مالی حلی داره اولا تا سر حمله نه ام نا اینه یا نو ما برون اولحان سر ولارا و نا سر ولارا دا او بل دا بل یا سر بیا ولارا ودا سیکار اون جزم نمیه گلحان حمرون میان جنی سارون حمرون او میان نور على اي غرد مردون على اينا مشاوروما انا اينا انا يو سر ولاري او انا من سر زازا لاس تخلاص او تورا دي ريچه سو كولشي اوكا زسا اخوا دي خوا جنكو كي نيما چكي نزبا على كانو سر ادريكم دا خبري نسان خبر وچ زسا سر پار راغلي مو سر پار ولاري ولي نهو اهن اللراني رون من راني انگنو لان من راني انگنو والحان من راني انگنو بابا تو ايه ما تا خبر تا وقت كيرا دې سره څه کې جدل ته کې د نیاز پیاس خبرې کوي دې ما په سینه خاطر د ګوره د 15 مورز د ما په سر راځي لګې پوی کا کاستار صدا زه ته هم چې ګوره زدا یې عزت سره مسله په شرمونو باندې شرمې او زه ته هم چې ګوره ګل خان ډېر زبردست خلک دي خو پته نه چې دا په کې څنګه خلاص تاسو په دې خاندان کې پیدا شو ته ما ته دوه وایې کنه ته دا سي پیر پورت کې پیلټي چې دا تاسو سي درتلا ا نو بس پته نو ما ته وایې چې ستا په دې سترګو مې نه او ستا د خینچې یو کلب زما خو پیدا استاد سترګو په دې خو چې کور کې زس چر گستر کو تا گوری نو آغا میرا بیپی ماتی جی پتا دا سکی ہم یہ جنے منو گواری پلو پتا کے رہو تی که سبا پلو پتا کے رہو تی دا سر بنا کہیں چی کما میں تا بچہ ہی موخا آغا چا رشتی آوی دی ایده چمیار اکثر خپل سا پریش دی پرون نستالی ہم دیر کری دا آغا داولو سر والی آلا وا اللہ دے خلا خبر کا زمالور تعلیم ابتا دا اخپل خوابت تی جنی تا خو طول ما پا کراچا کی تیر کری تا نخوا آغا پختو میرا شوی دا مردہ بے شرم خزا دا تو رکو زمان منی کنا نو دزی خاندان نه به دخل کی لره که بدس خدمان خاندان نشی شرمی او دیش خبر مو ته د خور نه کم نه دی کتلی اغه الله په سر ولال دی زما دین په دنیا باندې خور د ودارې مخامه او سو ګوره ستا ستا ما ته پته لګی ستا ما ته پته لګی ته خلق ته پس کم نظر الله ری خوشاله کوم ورکه الله ری خوشاله ده نه دی مان د زیته پوس کو د شکار بو کې د سین محمد لدی کور دغه غلې کې چې تاو شي کنه لومبه کور نه دویم نو اغه دریم دغه نه به خزان له کور په خپل وګوري تا مثال خو د امریکای دی اون په ملکونه څنګه او بیا ول روح هم کی توبه با توبه زما دونه خراب ورځ نه راغی چې زبه دی خزان توري محمد لا کرته په خپل باندې ذکر زکات پیسې خو ته تاسو راوړې چې تاسو ته ځکه کور دی ته راغی کور خه یره ټوله دې خبر نه چې کله را بسې د زوی رښتره ولېږي نو داخله دونه خوګه کی ته به چینی دی خو لکه چولی او چې ګوره اوس سره د ډوپلیکیټ راینی ولاړه دونه ترخې ترخې خبرې کې جب زما خپل جب زما جب سره ستاسو کار نشته خپل لار ته بخ ستاسو کار ته چکل دی په کوسه کې درګو کله دبل اه انا هنا منو هلو سره لنګي او هغه به هم دې لا اسمي لا کپ شي په ودی مون خپل دی اوس په ان شاء الله خپل شي خیر دا څه چې شروع دی راه انا راه اورې مې دې کو نه بخنم راځي څنګه خانه جوړه کړه نازکې دوري په خیر علي وای کوم دا سړی توپ نشته چې خلک ته وي السلام علیکم څنګه ښه تاسو په دار کې دلته کې د کلی داخله پسې په دار کې دلته کې ولاړ یو چې سړی دا دا کور به غوړه راکه جوه چې کور ته پسې دوه لیکه راوړي ما پینځي هغه ځای دا دې مو دا دا څوک ته خو دې باندې ارزه کې او ارچا سره د کاري تاسو کې انا هو ما وري نه ما من سر او مل نه نه هو له ایله تاسو سم جټکی مې خو سم وال غواړي مې زړه چې بوڅ سخيتي جوړ کو مې ملوري څنګه راغلی یو ترولې سړې نه پاراغلم خدای راتونه چې مونږ کرے کور ته راځه دې نه پاراغلم چې ما په روریان او په پلار باندې نور مو بيزت کوي کو اسې مونږ راځي زمونږ دروازې او زمونږ کور ته ته ان ټیم دروازې کولو دې راځه چې شربت کاوه روټه هر څه کولی شي په درشته بار کې مرا یا بي عزت کې مو سي بيزت شي ها مو سه اوس چې دې نو جنکه به دوه خپل رشته بخته ته لوري راځه په سړک دې نه کېنا یا دا د مشرانو خبرې پرې دی غیبه مو سره خبره کوي کنه مونږ ته خو لا غیر سایر انکار نه دراغلی خبرې نه دراغلی کنه اے همرا ورا
أنا ما هي لنا على إني أو ألحان على إني أو أمي أنا على إني هر انسان خپل خور مور پیجنی ته چې پردو تور سره سره پرې پول باندې خبرې کې نو ته شرمېږې نه ما خو وسره ما و د صرف لار خو ده تا د خو ما ویل کنه ترورې چې زما دین په دنیا خور ده که زه ورته په غلطو سترګو ګورم که نه نو ما دې خدای غر ویم دا اوسه پورې دې سوي اوسه پورې را سره د مینې خبرې کولې خو یم هر سړی چې کله په موقع ګیر شي که نه بیا ترې مسلمان جوړ شي او بیا هم دا خبره کوي وی دې جینې سره خو زه څه کولی وم چې د خور په نظر مې ورته ما ته غوږ شه ما ته غوږ شه ګوره خوره کوي خدای درون کور خدای دا ترو ګوره ډېره پښتانه ښځه د ګل خان دي ټول زه پېژنم د دوی د خاندان مشر مو ما ته ولاړې ګوره زه خو یو خانداني سړی یم دا خو بل سړی به وسبه نو پتنې چې څه چل بې کړی دا پوهیږه که ترو زه دسپکو د وی خلکو لا سرونو کې اچولې ده او بیا دې په هغې پیکټ لامبلې دي ستا دا خبرې د سړونو دي او ستا دا پوزه د سړونو دی دې پوزې ته وګوره لکه په هندوانې کښې چاړه خاږي ماړې غیرې کېنه په یاره ترورې داسې خبره ده دا مالې راکړه پنجاب ته بهویلي کړو د هیلو غنډۍ به پې را غورځو زه دنه لاړم خورۍ په دې سره زما نور په زول بکواس اجت نه کړي خو لکه کور کښې ګورې سریله په دې پټو کښې ګرځي سریله دا خو ده چې ماره ولي ده دلته خو هغه ده عطاءالله زامن دي او ډېر خراب خلک دي ګورې ټیک ټاک یې بهیې جوړې کړي په یوټیوب به یې ورکړي په شرمونې به یې شرمولي زه نه لام نه وایي ته په خپله ژبه کښې پوهېږې که خوار یې لږ ایسار شي چې لږ نورې بڼې هم درده وباسي بېخي بې بڼو شي بیا دا به زما نه بڼې وباسي ترورې ته دې نه ګیله مه کوه دا قصبګر سړی دی اوس پورې به یې د پارامو چرګوټو له وزرو له رنګونه ورکو خبرې ده نه خطارې دا د اوبړۍ په شان مخ دې نیولې پوهې زه لرې کږي نه والله چې چېرته مې ښځې ته لاس نه دی ورچولې اوس به دې په دې مخ مخ دونه وم چې بیا به ته مخېدا زما له طرفه قبول کړه هغه مشران یو متل کوي وایي صدر د زړه پکار دی د مخ نه په خبره پوه شوې او زه څه زه څه دله روتي خو نه ومه زه خو پټو ته چکر لرمغسېبلالې د موبایل نمبر هم ورکړی و جیز نمبر و ما پخپله لیدلې و ته ورته دا د موبایل نمبر ستا کار دی تاله به دا کم پیله لور در کوي چې څنګه دې وجود د سړو نه دی قشان دې خوله هم د سړو نه ره و صدر دړه پکار دی صحیح ده که نه خو میک اپ د مخ نه دی پکار چې تا په مخ باندې دویم میک مخ جوړ کړی دی او پردي سړي ویني نو خامخا لار کښې خو ورته ودرېږي نه نو ولې میک اپ څه ګناه ده ستا هغه لور یې نه کوي ستا هغه لور خو دومره میک اپ کړي ته وایې جوړه ده د میک اپ کارخانه کښې نوکره ده زما لور ته یې څوک په بدو سترګو ګوري نو اختې به ولاغول په خپله هغه په خپله ماتې کړي او ته چې دلته ولاړه وې نو په کور کښې ولې نه کېناستې لوښې به دې نځلو ځای به دې جارو کړو څه نور کار به دې کړو ښځه چې ته ما ته دا وې نو ته ولې کور کښې نه کېناستې چې بار روتې ته راځه تازه لاس نیولې به وځم او چې پلار دې را شي بیا به سره زه پیسه لکوم راځه زما پلار ته پته لګي چې زما لور چې ته دا ټیک ته ښه
باشه نازک لوري او رشتي داس نه جوړيږي ام خزه چي دا خاوند پزړ کې پخپل ځای پیدا کوي ام ته څنګه او ته څوک چې دا اغيره پاس ور کوي زه دا اغيره پاس نه ورزم تر داس دام یو تور سره دا ازم یو تور سره نو یو تور سره بسنګ دا بل تور سره قربان دا خو زم نن کنه چې ته څنګه دې او د دې قرباني الله دې نه کې څه بد دې قربان کوم بس راځه پیسې له وکو دا غوي نه تاسو کو کوستالو بس را ډوله کې بوزي سیده زماره سیډه ورته اجازه ته خو چې ناخوخه دا ناخوخه دا خوخه زم زما خوخه زم زماره لري خوخه دا خو ام تبه کې تر منظر علي ما د خور غریبې ته کتلو ام وګوره کنه ام دا که مسکا دې د مينې ډکه ده کنه ام د ګلخان نوم چې دی وره دا خبر ته هڅه دا خبر دې اوسه یو نازکی اسی خبره شرم ته ماړه خیر دې پدې کې چې داله ګوزم پدې کلی کې شیطان مشهور دی او دا ګور خبر دندوره کوي نو چې به تام شو مې مونږ مو شوی دا ایو دې عزت جامې مغوستې دي دا پیرانه مو باندې خوخه دې خپل دا مې زما خور خودونه بده مې دا ګوره دا ډېر باندې بل از مات کړی دی ته دا شو غنا چې به زما دې رښتې ته غا کې دا کور ته واشه بس مو پلا دې رضا کړ زول ستار رښتې ته غا کې دا مې کوم انګي ماچو او کوم مات نشو د زېلاړو هغه ګونګا هغه سره زابل اورز لیدلې ما او تاسو تم پته دا وغوی تم پته دا کو اغوی را له زما ته پوسه بیا او کو ته زمونږ سیډ اغوی ته خدي نو بیا دې ته ولار سره زړه شاته دې سره چې بلا جون ګل ما بلا جون ګل سره خبرې کوم څه ته سره پانه خلق نه را پدی کو خال را غري دې نه غني غتي دې مړ دې دې را بار ګل تر علي ته زمبا هم به څه را باندې بروګا دا کل څه را باندې خبرې شرم ته سړي سره ما ته کوما سا خدا نه کس چې بل نه خاصو نه زیات ولله چې دې را باندې دې ته کوم نه خبره نه وره دې ولا کوم را کړه کنه نن بیا خپل کور ته پای ایا عزت کې ځه ځکه هم د کلی خلک را باندې ودرېدل او هم زه به ستا پلان سره خبره کوم او هم دام دې ته وي هم ولا کرانې دا خورو کړی شي او زه چې هم نه شي کولی کنه نو ته هم نه شي کولی سي دا غوې نه شم نه ستاره نه شم ته چې ما سره دا هیره باره باندې نو پکې چې ته ماته وې چې کور ته لاشه ستا کور کې کوم څه او تا کړې دې څه خیر مارانو خیر څنګه زیرو ولا چې را وځي چې زړه به دروازه چمن ته ها ته خبرې کې نو پتا یو غزنه دا نه چې په دوا پسې دنه شي هم خبره دنه کو هم دې پلان سره خبره کوم ها راځي دنه شي کړي خلک را باندې ټول وترولو هم دغه دي خلک په تماشي ته ولار دي او مله همو او یې نه اورا راشي نو ني نه انا او یا او په خیر هي هي ايا نو هي هي څنګه خورا هي نن نو سره پیسې تا ته مانه ول چې دره دوباره خرج مال زالمه دا خو تو ګور دې دې مولا بل ځای ماته اه نه ور مې مرا او یو همر هم نن امي اوما اینه ور مې را هو هي همر نه اوما ناس دې 200 روپۍ والي دو 2 روپو خبرو کې ګورې به دې دې سینه پرېدم ټول مونږ نه ما اوري بهر اوا نه لمبه خبر کوي لمبه خبر وکړي چې مونږ یو تر شنو 500 سودا کنه انا نه هو لا هو لا انا انا صاف انا صاف ابو ما الى نور رعي ولي وانا ما خور لنا انا هذا خور لك انا بس ايش فلا انا وانا ما او من حاله انا احنا وانا ايه امري اوني لك يوم شان انا فاصل بالشام كدا دروغ وقتل كنا نقول بیا باندې پېدم نه خورا او یو هنه لومیا انت رښتیا او خطا لبیا باندې کوي بس ته رښتیا تعال بنا نه به بتاله 1000 روپۍ درته او زه مه ونه مورا ها مې ارا روانو نه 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 ای نه راو کوم اچونو ولا اچونو ولا ها انت فکرانم نه نه ته فکر نه نو نو مرو ما ته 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 انا نه ما ته ترال یو ځای نه خو دې دې کورو نه غره ورنګ زه پری د ګل خان لخوا زمو مسر درشتي خبر راغله نو دا خبر زول انګريز سره څه کول چې ولاو نو مې هنه مور مور ونه او ویرا لا نه اله همره ما اور ایو هغه خیر کی دا دې شه تانه به تل 2000 روپۍ در کوم خو کله ما هو ما یو نه ورا تا سره نه دا 200 نشته او خبر دې لګه واړه خیر دې دا 50 وسواله ما لا لا ما يا حين امر المال ام الحن نرى عيني ولا يوم يا حين انا يا غستي بس دي راك هذا غير بيسي مو وهن وما انا وانا غير مين هما هنا ننجي غيرشتا ننجي عياشنا او ننجي بفلوسنا